بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو. هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ او مخکنی لوست مو چې د پولیس په هکله و په ښه ډول زده کړی اوسئ او کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نن راځو د ټولنیز مضمون بل لوست ته مو چې د ترافیک پولیس په مورد دی. نو ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې چې لوست ته راسو موږ به لږ معلومات درکړو. ګرانو زده کوونکو، تاسو د پولیس ترافیک به مو حتما لیدلی وي. نو کله چې له پلار، مور یا خور سره کوم ځای ته په موټرونو کې کینئ او ځئ، حتما به مو په لاره کې یو نفر ګورئ چې د پولیس ترافیک په شکل وي، یعنی یونیفرم یې اغوستی وي، خوله همدارنګه هغه ګرانو زده کوونکو هغه پولیس ترافیک دنده لري چې د سړکونو نظم رامنځته کړي تر څو د ترافیکي پیښو نه مخنیوی وشي. نو ګرانو زده کوونکو، را به شو خپل لوست ته مو چې د ترافیک پولیس ګرانو زده کوونکو د خلکو د خدمت او د نظم راوستلو لپاره منځته راغلی دی چې د ترافیک ادارې د نقلیه وسایلو د نظم لپاره او د دې لپاره چې ګډوډي په سړکونو کې یا په جادونو کې یا په هیواد کې را نشي، ترافیک پولیس ته دندې سپارل شوي دي تر څو خلک وشي کولی په آرام او امنیت کې ژوند وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، پولیس ترافیک ډېرې دندې لري. پولیس ترافیک ګرانو زده کوونکو ډېرې دندې لري چې بعضې دندې دا دي لکه د نقلیه وسایلو د تګ او راتګ د څارنې مسؤلیت لري. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې موږ کوم ځای ته ځو، حتما په موټر کې چې موټر هم یو نقلیه وسیله ده چې کله چې موټرونه په سړکونو کې تګ او راتګ کوي، نو د دې لپاره چې هغوی کومه ترافیکي پیښه ونه کړي او ګډوډي ښار کې را نشي، پولیس ترافیک ولاړ وي په سړکونو کې او د هر موټر څارنه کوي او نظم برابروي. ګرانو زده کوونکو، سربیره له دې په سرولارو کې د څراغونو روښانه کول تر څو موټرونه یو بل سره ټکر نشي او وشي کولی په سمه توګه حرکت وکړي. نو د دې لپاره چې نظم د موټرونو په منځ کې د ښار په منځ کې اوسي، نو ترافیک پولیس په سړکونو کې څراغونه لګوي تر څو هغوی ته لارې ښکاره شي او په سمه توګه خپل ډرایوینګ یا خپل هغه رانندګي وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، سربیره له دې هغه چلوونکي چې مقرراتو څخه سرغړونه کوي او د قوانین او مقرراتو برخلاف کارونه کوي، هغوی جریمه کوي او بعضې ترافیکي پیښو ته دا د پولیس ترافیک ځان رسوي تر څو نوره ګډوډي او جنګ هم نور ګډوډي او جنګ هم رامنځته نشي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، نه تنها پولیس ترافیک، خلک هم دنده لري چې پولیس ترافیک سره مرسته وکړي. په کوم ډول ګرانو زده کوونکو، داسې لکه د پولیسو ترافیکو په قوانینو او مقرراتو ته درناوی ولري. د کله چې خلک موټر چلوي، د مخکې له دې چې موټر چلوي هغه اسناد باید ځان سره ولري او تر څو چې د ټکر یا د ترافیکي پیښې رامنځته کېدو سبب ونه شي. نو ګرانو زده کوونکو، د ترافیکي نښو ته باید درناوی وکړو. بعضې ترافیکي نښې چې هر سړک کې وي، لکه لوحې چې ولاړ وي یا هغه څراغونه پاس پایو کې اویزان وي چې هغه کې لکه څراغونه چې 3 رنګه لري ګرانو زده کوونکو، سور، شین او زیړ، چې دا ټول رنګونه خپل ځان ته ځانګړې معنا لري. لکه ګرانو زده کوونکو، سور رنګ یې کله چې په سړک کې موټر روان اوسي، که سور څراغ بل سي، نو باید دا د دې معنا ورکوي چې هغه موټر باید ودرېږي او حرکت ونه کړي. نو کله که زیړ ګروپ یا څراغ ولګېږي، دا د دې معنا ورکوي ګرانو زده کوونکو چې یعنی موټرونه آماده اوسي حرکت ته. او شین څراغ چې ده، د دې معنا ورکوي چې موټرونه حرکت وکړي او کولی شي چې ټول حرکت وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، دا د ترافیکي نښې دي. سربیره له دې نورې ترافیکي نښې هم شته په سړکونو کې چې هغه ته باید درناوی وکړو. او که موږ د ترافیک پولیس سره مرسته ونه کړو یا په نښو ته درناوی ونه کړو، نو په سړکونو کې، په جادو کې یا په ښارونو کې به ډېرې ستونزې راشي او د ترافیکي پیښو لامل ګرځي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ نننی لوست په دې هیله چې زده کړی مو اوسي. که غواړئ نورې ویډیوګانې هم زموږ وګورئ، زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. کورنۍ دنده مو همدا ده چې خپل لوستونه په سمه توګه ولولئ. او ګرانو زده کوونکو، تر څو چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم، تاسو پاک الله ته سپارم. که کوم پوښتنه پیشنهاد لرئ په کمنټونو کې موږ سره شریک کړئ. د الله په امان ښه وخت ولرئ.